بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السؤالات والجوابات په دې مبارکه سلسله کې د الله رب العزت په توفیق سره دا زموږ یو سل درې پنځوستم نشست او ناسته ده. والله باندې چې ټول طبیعت خراب کی دا مسئله یاده کی دا منځ کې دا موبایل کولاو ساتل او په دې دا ټلۍ او دا هغه کارونه چې دې سره مونځ ګډوډ کېږي، خو بې دا اوس ریل ساتئ که چېرته موبایل دې تکړنګېږي نو بندوئ، خپل مونځ هم خرابوئ له نورو هغه هم خرابوئ. او په دې ځای کې به بس د ځان نه داسې تقوادار جوړ کړي وي نه جي منځ کې دننه یو خنو ته چې دومره د منځه قدر کې خو دا موبایل به یې د مخکې نه سایلنټ ساتلی و. کنه اوس یو کار غلط وشو د هغې مخنیوی په کار دی، که نه پرېږده اوس هسې مسله اړي ته خړي ته د ښې اړي ته خړي ته که پرېږده چې د نورو د مونځونه هم خراب شي او زما دا هم خراب شي، دا خو غلطه طریقه شو. بیا به د منځه په دوران کې موبایل بند دی، دا یې بندول واجب دي. ولی ځکه چې دې د لاسه ستا مونځ هم خرابېږي او د نورو مسلمانانو مونځ هم خرابېږي. نو دا د الله په توفیق سره زموږ یو سل درې پنځوستم نشست او ناسته ده. په دې کې اورنی سوال یو ورور کړی دی، وایي ما داسې اورېدلي دي د یو کس نه چې حدیث کې دا راځي چې غر د خپل زینه خوځېدی شي خو د یو انسان اخلاق نشي بدلېدی، ځکه چې په دغې باندې دی پیدا شوی دی نو دا نه بدلېږي. نو دیسې څه حدیث دي؟ الجواب طریقه هم دا ده کومه چې د دې رور ده چې کله ته یو خبره واورې د هغې به تپوس کې، دا نه چې به چا ووایي چې حدیث کې راغلي او ته وایي حدیث کې راغلي او یا کتاب کې راغلي او ته وایي کتاب کې راغلي او مولوی صاحب ویلي دي مولوی صاحب ویلي دي، د هرې خبرې تحقیق به کې. داسې خو ډېرې خبرې دي چې د هغې نسبت رسول صلی الله علیه وسلم ته کېږي یا علماو ته کېږي کتابونو ته کېږي، ته به د هغې تحقیق کوي. اول دا خبره چې نسبت د حدیث ته صحیح دی او که نه، رسول صلی الله علیه وسلم ته د حدیث نسبت رسي او که نه. بله دا چې د مولوی صاحب خبره د مفتي صاحب او د شیخ صاحب دا خبره په دې څه دلیل شتي او که نه، دا د مسلمان شان دی. امام احمد ابن حنبل یو حدیث راوړی دی په خپل مسند کې، سندی د امام زهري رحمه الله دی. امام زهري وایي چې ابوالدرداء رضی الله عنه دا خبره کړې ده چې موږ یو ورځ د رسول صلی الله علیه وسلم سره ناست وو او دا خبرې مرا یادولې چې لکه روان وخت کې به څه کېږي او څه نه کېږي او دا فتنې او علامات تقیام، یعنې دغه بحث روان. نو رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه چې اذا سمعتم بجبل زال عن مکانه فصدقوه، که تاسو دا خبره واورئ چې غر د خپل ځینه خوځېدلی دی نو ویې منئ. واذا سمعتم برجل تغیر عن خلقه فلا تصدقوا به، او که دا موردی چې یو سړي اخلاق بدل شوي دي نو په دې یقین مه کوئ. وانه یصیر الی ما جبل علیه، ځکه چې په څه باندې چې الله دې پیدا کړی دی باقی شانی. دا روایت ته ورته اوس حدیث دی او امام احمد بن حنبل هم راوړی، خو دې سند کې د امام زهري رحمه الله راځي. و امام زهري د ابوالدرداء رضی الله عنه دا روایت را نقل کوي
ندلت دا خبره چې زهري ابو الدرداء رضي الله عنه سره ملاقات نه دی شوی، هغه څنګه دا روایت دا کنه را نقل کوي؟ ځکه محققین و علماء دا حدیث کمزوری کړی دی، او وی د دې حدیث سند چې دغه منقطع دی، پرې دی، په منځ کې پرې شوی دی، ځکه چې یو کس د هغه کس نه را نقل کوي چې هغه سره ملاقات نه دی شوی، نو دا سند دا کړی یو بل ته نه دی اچولی شوي. پوه شوی به که نه؟ ها، شیخ الباني رحمه الله یو ناشنا خبره ذکر کړې ده. هغه دا وی وی د دې حدیث نه د جبر بن راځي، جبري یو فرقه ده ګمراه. هغوی دا وایي چې انسان مجبور دی، یعنی د انسان په وس کې هیڅوم نشتی، څه چې کوي دا پې څوک کوي؟ الله پې کوي. ولیاذ بالله هغوی د انسان چې دا ګناه کوي دا پې ملله کوي، ځکه چې انسان مجبور دی. نو د دې وی که دا روایت صحیح شي، څنګه صحیح کېدی شي؟ او دې نه دا بین راځي، یعنی انسان مجبور دی چې دی خپل اخلاق نشي بدلولی. نو بیا دغه فضایل چې د حدیثونو کې د اخلاقو راغلي دي، هغې سره به څه کو؟ یو سړی به څنګه خپل اخلاق ښایسته کوي؟ خو نشي کولی. خو بیا دې حدیث کې دا شو چې یاره وي که وامریدو چې چا اخلاق بدل شوي دي دې باندې یقین مه کوه، ځکه چې اخلاق نه بدلي. یو بل روایت کې هم داسې راځي، امام ابن ابي عاصم راوړی دی، او په هغې کې دا دي چې وي رسول صلى الله عليه وسلم وي إن مغير الخلق كمغير الخلق. أخلاق بدلول دي سيدي لك دي إنسان بدايش بدلول. نويتد يوكس أخلاق نشي بدلول ترسو جتا دا أغا أغا بدايش ني بدل كده بكم بني جلا بدا كده. أو دا حديثم سندن كمزور حديث. سند نه بغیر ګور نور حدیثونو کې څه راځي؟ امام احمد راوړی دی، ګوره دې ته څوک کې عبدالله بن مسعود وایي صحیح حدیث دی، وایي رسول صلی الله علیه وسلم به دا دعا غوښته، اللهم احسنت خلقی فاحسن خلقی، یا الله زما پیدایش دې ښایسته پیدا کړی دی نو زما اخلاق هم ښایسته کا. که چېرته اخلاق نه بدلی دی نو بیا د دې دعا څه مطلب شو؟ زما سره یې په دې خبره کې کنه پوهې؟ که چېرته اخلاق نه بدلی دی نو بیا د دعا ولې رسول صلی الله علیه وسلم غواړي؟ بیا خو د دې څه مباره کې دعا غواړي چې هغه ناممکنه ده. ها، یو روایت کې داسې راځي، ګوره دې ته غوږ کېږه، عبدالرحمن بن ابي بکر وایي وي اشج ما ته یو ورځ دا ووایي چې رسول صلی الله علیه وسلم ما ته دا خبره کړې ده چې په تا کې دوه خویونه دي، یحبهم الله، تاکی دو خویونه دی یحبهم الله، دا دوان خویونه دا اللہ خوافتی. وی موتی چی کم دو خویونه دی؟ وی چی تاکی صبر ده و تاکی حیا ده، دا دو خویونه دا اللہ خوافتی. وی موتی چی یا رسول اللہ دا پا ما کی زاره دی کنا وسنی دی؟ وی نا دا تاکی محکینی دی، دا تاکی دا صفات پا تاکی محکینی دی. نمو جا الحمد لله الذي جبلني، دا اللہ شکر دے چھ زا اللہ را رولیم پا اغا اخلاقو باندی چھ اغا دا اللہ خواہتی. امام بخاری و حدیث روڑا، امام مسلم روڑا، ابو سعید الخدری روڑا روایت تے پائی کی دادی اگر حدیث تا خمانس کی پاکی دادی، ومن یتصبر یصبره اللہ، او سوک چھ دا صبر کولو کوشش کی اللہ ولا دا صبر توفیق ور کی. خیرم ہے صبر ام اخلاق تی کنا، سوک چی دا صبر کوشش کئی نو اللہ والا توفیق ور کئی. و کمانگ دیسی ہوئی چیر اخلاق نا بدلی گی، بمانگو کوشش مکو دا صبر، زکر کس تا پیدا شوی دیسی جتا کی صبری نو بیتا کولی شی، او کتا دیسی نی پیدا شوی بیتا صبر نیشی کولی. نو دا حدیث تی کو حدیث سدے کم زور دے، کم ببارکی چی دیرور تا پوس کڑے جی، و صحیح خبر دادے چی اخلاق بدلی گی چی کلی انسان کوشش کو. مونگ بک پلستر گوری دی، یعنی یو خبر دا وریدوی بل دلیدوی لیدلی دی منگا
چی یو سڑے اخلاق کئی گڑ وڑ دی ورست اخلاق اگا برابر شوی دی خلق اقبل مجلسون کی سپتوں کئی یہ روی دے پوخا دی سو خا وسوی دوم رکھا سڑے تا جوڑ شوی دو دوم رکھا استا اخلاقی دی مخی بید مشر کشر قدر نکو اس قدر کئی نو اخلاق بدلی گی چی کل سڑے کوششو کی دا اللہ پا توفیق او دا کا پا رحم او کرم سا او دا کی دینی شی چی یعنی یو کار دی کی دی شی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم ووی چی اگر نیشی کی دی ذکر خواہ روایت سندن سدے اگر کمزور ہے دی بلکہ دا حدیثونو نداخت کاری دا دودری درائل بھی ما پیش کرو چی اخلاق بدلی دی شی ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تووی وی اللہ سنگ چی دی خیستہ پیدا کرے ما مدرشان زمان اخلاق هم خیستہ کا یعنی اخلاق خیستہ کی نبو زینی ولا تاگی نما دی ورور تا پوس کردے ویو کہ سڑے خوراکو کی سی شیو خوری روڑی و خوری او بے خل کنگال نکی او منزو کی دا من سیده و کنا مستحب طریق دادا مستحب چی کل سڑے خوراکو کی او بے منزل زی نخل کنگال کی داگی دو فائدی دی که دی غاخونو کسی اثرات تا خوراک پاتی شیوی نو آگا با آگا با صفاش و بلد چی دا خلی نبا بین نرازی ذکر شریعت وی مسواک استعمال که کلی چی منزل تا ودری گی دا دی دا پار چی خلی صفاش خدا مستحب دی و چی مستحب ویلی چی سمطلب شو کچا و نکلو نو گنانگار نده نو کچر تا چا خلق کنگال نکلو منزی وکنو منزی سیئی دی او پا دی الحمدللہ دلیل دی امام احمد بن حنبل حدیث رو رای سیئی حدیث دی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما وی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یأکل عرقا من شاد ثم صلى ولم يمضمض ولم يمس ماء امام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وریدو چه دا گرد غخه او خوڑا یو اوڈو کینا غخه او خوڑا او بے منزو کو اخلے نو کنگال کری بلکہ او بول اللہ سم نو وروڑے و بل حدیث کی رضی امام ابو داود روڑے دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ اگوی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریب لبنا فلم يمضمض ولم يتوضا وصلى رسول صلى الله عليه وسلم يوپير پي وسكر او بي خلق کنگال نکڑا او ني او دس شاردام کڑا دو منزي وكو او دس رمخ كنرو نو دي حدیثون ندا مسال رووتا کسو خلق کنگال نکڑی و منزي سلي منزي سيدا و خلق کنگال وال مستحب دي نو غور طريقه دا جي سلي خلق کنگال کی و کسو کی کنگال نکی و منزو کی نو منزي سلي موزی سیدی دیو رو سوال کردی دی وی زنانه سر چی لا سولگی دی سر او دس ماتی گیو کنا دا مثلا مونگا نورو درسونو کی تفصیلا ذکر کردی دا خصوصا کمو درسونو کی چی مونگ احکام بیانو او مسائل دا تحارت او دا منزا دلتا خلاصر دی مسئلی دا دا چی دی که دا علماء اختلاف تا یو قول دی امام شافی رحمه اللہ دی اگوی دا زنانه سر چیلی لاس ورگا او دسماتی که پا هر حالی که پا شهوت سره و که بغیر شهوت وی اللہ ویچ اولا مستو من نسا کل چه اللہ دا او دس چاردام و دا غسل مسئله بینی قرآن کی منس که وی اولا مستو من نسا اوی لمس لاس لگا ولو تاوی نو معنی دا چی زنانه سر دی لاس ورگا او دستی مات شو دا دا امام شافی رحمه اللہ قول دی دویم قول دا امام ابو حنیف رحمه اللہ دی اگوی زنانه سر لاس لگه ولو سر او دست نماتی کده پا شهوت سره و کده بگر شهوت سره امام ابو حنیف رحمه الله پا دیخ پول خبر من دلائل پیش که یو دلیل داده وی اصل داده چه او دست سلی روغ ده علا با ما تیگی چه سو پوری ده شریعت نه دلیل نیرانگل او پا دی خبر بنده واضح سی دلیل نیشتی چه زنانه سر لاس ماتی ولو سر لاس لگه ولو سر او دست ماتی دویم داده امام بخاری و روایت روڑے دے عائش رضی اللہ عنہ وی وی کنتو انامو بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و رجلائی فی قبلتی ہے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا کوٹا چھو دا دی روڑا کما کی چاگا دا عائش رضی اللہ عنہ سرو نو اگا با منز کو
او زب پرتوما نو زما خپیب دا غو دا قبلی با منسکیوی فیدا سجد اگا مزمی نو کل چی بسی جیلتو نو زما دی خپول بیلاس رولو فقبطو رجلی نو ما بخپیر اٹوری کری فیدا قام بسطو هما چی کل بپاسی دو ما بیاخ پی اگا خوری کری یدی نسی صحبیتشو لاس لگو رو سا اودس نماتی کماتی دے نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم با عائشہ رضی اللہ عنہ سر لاس نلگا بازو مولیانو دا خبر کڑے کم چی امام شافی مذہب ورے دی وی کی دیشی چی دا دیز اللہ سنیم مات شایو جاکی چی لپاس حائل و حائل مطمئن کپڑاو ایسی کمزوری تاویلات تی لخپل مذہب دا پار بس خلق زمان ببارک ہوئی وی دا امام شافی با مذہب بانی جی اور اب منگا طول امامان منو خود دلیل تکو چاہ سر چی دلیل مضبوطی بس داگر خبر بندی زمانگا یقینی او پاک بنا عمل کرو دیسی که دلیل چاہ سر مضبوطی امام ابو حنیف رحمه اللہ سر اولا مستم النساء دو دا قرآن نا دلیل ورکی دا صحیح خبر دا جبار بای که لمس لاس لگولو تاوی خود دلتا دا عبداللہ بن عباس نا تفسیر نقل دے عبداللہ بن عباس آگا انسان دے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرے ہو یا اللہ دے پا قرآن پوک او اغدا تفسیر کرے دے وی اولا مستم النساء مطلب دے الجماع دا خیصر کروالے کول تا مطلب دے جی خیصر لاس لگول نو دا تفسیر دا اگوی کمزور ہے دے زکر چی عبداللہ بن عباس تفسیر حجت دے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن ازد نو دا اگر تفسیر در اطلوم کنسه دی در اطلوم کنس ورور دی نو دا خبر کمزوری دا چی زنانه سر اللہ سلگولو سر او دست ماتی زنانه سر اللہ سلگولو سر او دست نماتی کپا شهوتی و کپا غیر شهوتی الا چی دا انسان نسلارش نو اگر بیاد او دست مات شو دی دلاسنی چی دلاس لگولو دی سی دلاسا دو که چی دا نسلار و او دست مات شو او یو عجیبه قصره تا بین که ما درس دو که بین کردیم زیو پیر حج کیوما نو علت حجیان را گلو دی انڈیانا او کیر لوالو نو دا کیر لوالو چیلی دا دا امام شافی با مذہب دی دی مذہبونو گٹا جاکا جوڑا کری دا کھلے که طول تقسیم کری یعنی دگا خطہ کی برے سقیر کی اکثر خرق دی چا با مذہب دی دی امام ابو حنیفہ رحم اللہ علت دی امام ابو حنیفہ مذہب مشہور دی بعضو ملکونو کی دا امام احمد بن حنبل مذہب بعضو کی امام مالک بعضو کی دا امام شافی پا انڈیا کے کھیر لکی جی کم مسلمان ہیں دی دا امام شافی با مذہب دی نو دا گوی سر کتابونو وڑا وڑا دا کتابونو لے بخبر مسئلے آغا ویلی دا حج نو آغا کتاب چی موکتو بایی کی لکلی عربی کتاب دے وسر ترجمہ کردے دا بیتو چھے حج لے چلاڑے نو اودس سی لکل دے تواف تا پارا کھو تواف لے چھے اودس بکے کھو اودس کے یا مثال کے کم ٹیم کی چھے حرام چھے اودس کے نو اودس میں پا دینیتو کی چیزے دے امام ابو حنیفہ پا مذہبی او چھے کل دے تواف او سپا مروہ ختم کردے بیا بخفل مذہب ترمو نوولی دی امام سیپا مذہب بنے او دس کے ذکر جی تواف کی زنانے سر سڑے ہو لگی سڑی تا سا پتے گرنے اکثر دیسی ہوئی سڑی تا پتے نہیں ہو چی لاس ہو لگی چاہ سر جی خیلو کی زنانے روانے اس دا بکی نی مسئلہ رہو ہوا تھا چی لک سات لے مذہب بدل کا او بی اگر زور مذہب تا روانا دا مسئلہ صرف پا دا مقلدینو کی نرے کم جنگ پا دے ملکونو کی لیکن بعض سالہ کوئی تاس غولی پا دے احنافو بارک خبر کوئی پا مخا اگر دی دا لیسا من کوزا کی جنگ سر خلق دقا دی خوکو دا تا من دا گا منس تا بوزی آگا خلقو منس تا کم چی دا امام شافی مقلدینو نال تا بوتا دا مسئلی ذکر کو دا آگا خلقو ذکر با کوزا کی جنگ مخامق بی آگا خلق ناس تی خلق خبر دا وقت مناسب کی دا حالاتو او دا خلقو مناسب کی نو دا مسئلہ دا مشکل پا دے طولو رندو مقلدینو کی دے چھو بس منگ ایمان پا خپل مذہب او پا مولا باندی دے اخواتی ناو نو دا اس خبر ہے شو امام شافی رحم اللہ لوی امام دے لیکی شک نیشتی
ده امتي وغت عليم دي امام ابو حنيفه يقولوا امام ده عليم ده امام مالك امام احمد بن حنبل ده نور امامان دي شي امامان دي سب سلور ندي ده طول غت امامان دي غت علماء دي هم بدليل تقول اس امام شافعي رحمه الله خپل کوشش کړي دي او يدلي تفسير ده او لامستم النساء يعني لمس او ده باز نور مليارم ده خبره کې اخو کوشش کړي دي او په دې کې الله نه رانيسي بلکې الله ولې دې کوشش او اجر هم ورکي خو چې ما ته دا پته ولګېده چې نه دلیل دی بل طرف ته مضبوط دی نو موږ به چا به ځو دلیل پسې به ځو موږ په نوم پسې نه ځو چې اخو امام شافعي دی یا اخو امام ابو حنیفه دی یا اخو امام مالک دی نومونو سره زموږ کار نشته زموږ کار د څه سره دی هغه د دلیل سره دی چې چا سره دلیل مضبوط دی بس زموږ دغه په خبره باندې عمل دی په دې خبره باندې مول عمل په دې نه دی چې دا پلانې دی خبره باندې عمل ولې دی چې د سره دلیل دی نو ځکه دا خبره یاد کوي چې څوک چې څه بیانې نو دغه دې بیان ته ګوره دغه دې خبرې ته او دلیل ته ګوره شکل ته او نوم ته یې مه ګوره بلکې کردار او بیان او حالاتو ته وګوره نو راجح قول دا دی او دې له شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله ترجیح ورکړې ده شیخ ابن باز رحمه الله شیخ ابن عثیمین او د سعودي عرب د علماو چې کومه غټه کمیټي ده د فتوی اللجنة الدائمة للإفتاء أقوم دي ترجيح وركالي هذا بس خلق دا خبره كيوي دا چي دي دلتا سعودي عرب كي جكم علماء دي دا حنبليان دي دا إمام أحمد بن حنبل بمذهب دي ودوي سلبا دا غيو مذهب روان دي ودلتا جكم علماء دي أقوم بدليل بس رواني كاقا دا إمام أحمد بن حنبل سري كاقا دا إمام أبو حنيفة سري وكبلا وبل سري دي بدليل بس رواني ومن قال الحمد لله طول سبق دلتا بلاه دا من قم دوني يزدكري دي چې زه به په دلیل پسې په دې پسې به نه ځي چې پلاني او علاني دا خبره ذکر کړي نو هلته دا مولیان اکثر د دې خلکو د دغه کولو دپاره را جذبه کولو دپاره وایي ستاسو دا مذهب دی هلته د حنبلیانو مذهب دی نو کله چې د عوام دا ټکې واوري چې زموږ مذهب او د هغوی مذهب نو دې سره تعصب پکې پیدا شي چې موږ جدا یو هغوی جدا دي او موږ وایو نه د مسلمانانو ټولو یو مذهب دی قرآن او حدیث او در طول امامان زمان امامان دی امامان متقسیم ہوئی در طول زمان امامان دی در طول قدر من دی در طول زمان در سر تاجونه دی ہاں خو دوم را دا که چر تا دا چا خبر را تا بی دلیل اخکارا شوا نو بغیر دا گستاخی و بغیر دا بیاد بینو دا دب پا چو کارت که منگ دوو چو منگ دا خبر پریدو دا دی پلانی دا منو دا نی چرا پلانی پا دا غور گنو دا دی دراسه چی دی پلانی سرس دی دلیل دی کسشتی سی اعتراض سرشتی لکه نن یو چاره ته یو کلیپ راولېږو د یو مولا نو هغه دې خپلو خلکو ته وایي چې دا فقه یو کتاب ورته یادی چې دا مضبوط راونیسئ دا کتاب مضبوط راونیسئ څنګ چې قرآن پخاني کتابونه منسوخ کړي دي نو زموږ دې کتاب دا ټول کتابونه منسوخ کړي دي نو ستا خو دې یو عالم کتاب دی دې سم کېدی شي چې د علم په یو مسله کې خطا شوی نشي کېدی کېدی شي کېدی انسان خو دی کنه انسان خو ایمانی کنه او انسان باندې هیروم راځي انسان باندې خطا راځي و دې څه موږ نشو ویلی چې یره د پلانی عالم ښه قدرمن سړی دی د ده دا کتاب دسې ویلی که قرآن ویلی شو ولې نشو ویلی ځکه چې قرآن د غلطۍ نه پاک دی او دې سم نشو ویلی چې دسې دي لکه څنګه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونه دي ځکه چې د رسول صلی الله علیه وسلم صحیح حدیثونه دا خو وحی ده نو دې سیم موږ نشو ویل نو دا اوس څومره ظلم او زیاتی دی اوس که به دې خبره دې رد وکړو یو ستا باره کې به غوغا جوړه کړي وي د امامان نه مني او د فقه نه مني ولې نه منو خو په دې مرتبه کې نه منو چې دسې ده لکه څنګه چې قرآن دی دسې نه منو ځکه چې هغه یو عالم کتاب لیکلی دی او عالم خطا کېدی شي والله اعلم ښه دا یو روز سوال کړی دی یو سړی دی هغه یو ساروی علال کو د صدقې او د خیرات په نیت او بیا ګاونډیان راوغوښتو او ملګري راوغوښتو چې را ملګري تیم وخوري ګاونډیان تیم وخوري بس پکې فقیران رالو بهرحال ټول غریبانان نه وو ګاونډي لازم خو نه لري چې څه بهی غریب بهی او لازم نه لري چې ستا د خپلوان به غریبانان وي کېدی شي مالداران نو ده صدقه و خیرات
سيدي وكنا الجواب داك سيدي ولي زكتي د غوندي قدر كول دم عبادت او خپلوان سره خپل ولي پالل او روټي لره وسته دغه مل مستیا کول دم عبادت الله بدی باندې اجر ورکي نو کچرته سوق دي سی کارو کی چاګي سروه علال کی چې د الله د پاره دی د الله په نوم دی او الله ته بيزان نجدي کومه او د خپل خپلوان او د گاونډیان او پردی پکې باز راوري او په دوی د روټي وخوري نو به هیڅ خبره إلا دك منخت نو منخت کې باغ سکه چې سدي فزړ کی لکه اوس سړی منخت وکړه چې زب سروه علالم د الله لپاره یو خدا سروه علالم په دل لازم شو دویم زړه کې دي سو زه سروه وی علالم د غریبانو لپاره نو بیا به صرف چا ورکه غریبانو دغه د منخت احکام هغه به جدا دي او که عام صدقه او خیرات کوي نو خپلوان راوسته گاونډیان راوسته نیکان ملګری اگر راوسته د خوراک د پر الله په دې باندې اجر ورکړي د دې بازو خلکو د ذهن جوړ شوی دی چې دا خوراک په هغه چا باندې کې چې هغه صرف فقیر او ملنګ دا په صحیح دی چې فقیر او ملنګ باندې چې خوراک وکړي اجر ملاوي خو په د نورو خلکو باندې چې خوراک کې بدیم الله اجر وکړي چې کله نیت تیرې چې الله ته بيزان نشړې کې ځکه چې شریعت موږ ته ویلي دی ګاونډي سره ښه کوه دغه ګاونډي سره ښه کول دي شریعت وی رښتې پالا د رښتو پالل دي سي دا نه چې تا په جیب لړم کې نه ولي یو نه ملګری را ښکاره کې او نه بل څوک او نه بل غریبانه او غریبانه لیم دي چې کس نه ورکه ځکه حدیث کې دی اطعام الطعام جنتیانو یو صفت داره چی دوی پا خلکو بانی خوراک خوری دا عام تکیه دوی طعام اتحان خوراک دوی خوری پا غریب بانیم پا یتیم بانیم پا کند بانیم پا ملگری باندیم پا دیندار خلکو باندیم پا خپلوانو پا خزه و پا بچو تا پا کم داخل دی نو باز اللہ دی رحمو کی پا خپلو خزه و بچو باندیم خوراک نخوری اگر ایبانانیم دلوگی نمرا کردی نو نده پا خپلو خوری او نه به بل خوری صرف هغو کې دی هغه چې جمع کوي او شماري نو که چېرته څوک صدقه وکړي او خپلوان او ملګري او نیکان خلک او ګاونډیان دوی ولره وغواړي نو الله به ورله په دې اجر ورکوي بإذن الله. دا ورو سوال کړی دی چې دا حدیث خو موږ ته معلوم دی چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې زه او د یتیم کفالت کوونکې موږ په جنت کې دیسې یو ځای لکه دا دوه ګوتې چې دي خو ما ته بعض مشران معلوم دي چې د هغوی څوک نشتي هغوی ډېر زیات غریبانان دي د یتیمانو نه هم زیات او دا هم یتیمانان دي خو دا یتیمانان د بچو دي یعنی بچي نشتي یا بچو پرېښودي دي او سبحان الله اوس کلاړي هغه ادارو ته او هغه ځایونو ته دا چې زموږ په ملک کې ورته دارالامان ویلی کېږي او دارالمسنین مشران پکې اوسیږي هلته ناشنا ناشنا کیسې وي چې د بچو په خپله د خپله مور او خپل پلار د راغستي او راوستي هلته او هغوی ته ویلي دوی نه موږ تنګ شوي یو نو دی وایي چې دا هم یتیمانان دي د بچو یتیمانان دي څوک یې نشتي نو په دوی مې زړه د یتیمانو نه زیات خفه کېږي خو هلته د اجر ته چې وګورم چې د یتیم د کفارت اجر نو به سوچ کې شم چې څه وکړم د دوی سره مرسته وکړم که د هغوی سره وکړم. نو جواب مسنین د مشران چې کوم دي د دوی کفالت اغسته او په دوی باندې خرچه کول د یو لوی عظیم عبادت دی او دا فرض کفایی دی یعنی که ټول مسلمانان دا پریدی ټول گنانگاری دی یعنی لازم با باز مسلمانان دا دوی مرسته کئی نو که اصوک دا اللہ در ازا دا پر پا دوی بندی مال لگی رب العالمین بولو دو چند دا سواب ورکی بلکه دا غیر بولم اصو چند دا دیر کی مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حب
كم خلق جل الله بدار كمال لقي لديد مثال لك يودانا ديوي دانينا أنبتت سبع سنابل ووجرا خيزي في كل سنبلة 100 حبة أو بحر وجيكي سل داني دي نسوشو وسع يعني يورو بيسو چندشوا وسو تورا سيدا والله يضاعف لمن يشاء أو كديش الله إذا لدينا مزياتك بلدا چې وسړی راولږي د مشرانو سره مرسته کوي خو سخته تدرې کوي که د هغوی نه سخته تدرې کوي د هغوی مرسته کوي. او حدیث کې د رضی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي امام مسلم راوړی دی من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة چا چې د مسلمان نه د دنیا په سختو کې او سخته تدرې کړه رب العالمين بردنا دا آخرت بسخت كي وسخت دريك ودا سخت دريك ولدي. ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة أو تسوك تندستي أو بدبان يسوك أسانتيا وبرختيا راولي رب العالمين بدد الدنيا ودا آخرت مسري أسانيك. ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة أو تشاجي بيو مسلمان ماني پردوا چولا الله وبدو ماني بالدنيا وبآخرت كي پردوا رواجي. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه أو الله دا بنده پا مرسته كي لگي ترسو چي بنده دا خبل رور پا مرسته كي لگي رسول الله يجر شو. أو زمان دسي زوانانو تو دیسی مؤمنانو تو زورت تا چاگوی داتا پوس که چی دی مشرانو سرک منک خکو اللہ منگ لسرکی دن پیز رسویسی او یو آگا دینن سوا چی مشرانو پوری مزاق کئی مسخری کئی ٹوگی کئی ویڈیوگانی تی کئی چی دا ویڈیو مشورشی دا دا پانا وچلیگی دا تا پیسی پی دی ویڈیو باندیر راشی نیو سپنگیرے آگا با راونی سید آگا بیزتی با کئی با پوری بخان دی آگاری پوری آقلی کم زوری شد امخ کی روز کیو ویڈیو میکتا یو ملگیر را ترالی گلو ما تا اکثر دا ملگیری عجیبا ویڈیوی نیجو روی لیگی ما تا تا پتا جدی بی بیاس باس با کئی نو آگا یو سپینگیر دی او دا الکان یو سو تی گیر چا پیری دا ٹوپی تی گزاری را گزاری ویڈیو تی کئی نا غریب پل ٹوپی روالی بسری کیو تی بیا گزار کیا بیا روالی بیا گیا با یعنی باز خبری خود کولو نہیں سڑے مخامک چاہتا نکی خود لکہ سترگو نمی اوخ کی داری ورب بلکار او خپل مشاران را تا ٹود را مخی تشو اما چی سنگی او سپین گیرے تد آگا دس ٹوپی میرا ٹوپی دی عزت نا خیر ٹوپی پٹکے دا دیر دی عزت یو نخائی صحبی کی کل سڑے تا تو خیال کردے کن چانب بخن گواڑی ماپی گواڑی روغ کی جرگ کی دا خواہ خلق بھی پوئی کی چاگا درانم ومنانی اس پک خلق پا دی سب پوئی ٹوپی دسر نو باسی کی دی دا منگ دا خبر بوئی منی دا ٹوپی کزول دسر نی دا دے غٹ کارو کو دا سپنگیری نا ٹوپی گزارا او بیا خان دا ٹوغی کوا او بیا دا خودی بے ادب او بے ہود خلق خوچی سوک دا ویڈیو گوری او دا دین مزاری دا گوی ببارکی سے او سوک پا دی رازی دے چی دا گا دا مشر سر دی دا کاروش دا گا دا مشر دا سر ندی سوک توپی گزار کی ورب بالکعب من خو پا دینی و رازی چی زمانگا مشر چا تلاس دیسی مخ کی دا سلام دا پارا وقا اگا تلاس را کاری من پا دینی و رازی پا تیرا دا چیزا منگ دا مشر دا سر نیسو ٹوپی گزار کی او بیادی دا گا نی ویڈیو کی او خان دی دا و مزاق تی جوڑ کی دا دن سبا زمانی تا ایو ویڈیو دیر مخ کی مالی دلو چا دا پنجاب طرف تا دا پختانو دا چی ما تا ٹوپی وار ناغوی دیسی چل کو ام باز الکان را جمشی ویڈیو کولو یو سپینگیری یو پس کوٹر ناستے نو دی سپینگیری تو رازی جلی وراسو نو چاگر سپین گیرے پا سکوٹر کینی دیتے سکوٹر روان کیا گا رو لی گیتے نو بیٹول دکھن داشنش کم تربیت دوی مور پلار کڑے دے چی دا کار کئی لیو مشردہ سی بے قدری کول
یو سپینګیری داسې بې قدري کول. رسول صلی الله علیه وسلم به مجاهدینو ته وی صحابه کرامو ته وی چې لاړ شئ نو په جنگ کې به ماشومانان نه وژنئ، زنانه به نه وژنئ، او د هغوی سپینګیري به نه وژنئ. د کافر سپینګیری به په جهاد کې نه وژنئ. د کافر او ته د یو مسلمان سپینګیري بې ادبي او سپکاوی کې صرف دې دپاره چې ویډیو وچلیږي. مشکل زموږ په دې معاشره کې څه دی؟ یو سړی که مشهوریږي خو زموږ د لاسه مشهوریږي که نه؟ هسې خو څوک نشي مشهورېدی که نه؟ داسې قسمه خلک چا مشهور کړي؟ موږ مشهور کړي که نه؟ که موږ د ده دا ویډیو نه کتی، که موږ ده ته نصیحت کړی وی، که موږ ده ته کار شوی وی، نو خو چا به دا کار نه کړی چې خلکو به وي زموږ معاشره درنه معاشره ده که دا ویډیوګانې نه چلیږي. لیونی پوری مزاق سپینگیری کسا خدا ها دا لیونی پوری مزاق لیونی غریب پس پوی ها نو دا لیونی برا اونی سی اگا با قار کی اگا با کنزد راو لگی خانده ہوتا لیکن دا اللہ بنده دی دا اللہ بنده دی دا پتشتی دا اللہ بنده دی دا دماغ کار نکی تا دا پوری خان دی تا دا پوری مزاکی چی دماغ روگ تا یو سڑی پسی ورشا چی پس رزوانی که دماغ روگی چی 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 یخ دی کسا تا پوری و خان دا نو لیونی دی را تینکڑ دی آگا پوری مزاک که آگا نا ویڈیو گانی که کم زیت زمان دا معاشره و رسی دا زنان سر بنایسی ویڈیو بکی و منگ مرسته که مونگو تا مخلق پارک کارک اخبال چه مونگ دیموینه و مونگ تا کم زید کم طرف تا مونگ روانی یا پختانه دیسه خلقو چه دی انترنیت زمونگ ناگه اسلام و اگه پختو ارسه زمونگ ناگه دوار کن اسلام پا یو گوٹ که مونگ ببل گوٹ کی پختو پا یو گوٹ که مونگ ببل گوٹ کی نو اللہ جر رحمو که زمونگ پا حال بانه خو معاشره که خیرشتی الحمدلله اگر ضرور تو گر ویز غوانم چیزی دی سپینگیرو کفالتو کم والتا دی یتیم دی کفالت دی اجر تا چو گرم دیتا منگ داوائیو چی دی که شک نیشتی چی دی یتیم کفالت بارا که دیلو اجر را گلے دی خو انسان حالاتو تا گوری چی کم یو زیاد محتاجی دا غصر مرست کولو که بی اجر زیاد تی بنا خبر داری چی دی یتیم تا دیر و خلکو توجو زی کنی دیس ندار خو دی سپینگیرو تا دا چا توجو دیرا نیسی سپینگیری بودای کور کی وازی اسی خلق تی اگا بچی یا نی یا یایی چا تمرشوی یا بیماران یا دا غریب ہوتا ہے وازی دا قشار ناس تی دی طرف دا توجو چانی چی یتیم پوری بان کھاتی نو منگ دا وایو چی کلا پا دی مشرانو بانی سخت دی یتیمانانو ندی رے استا مخیل رالو نو بی امرست چا سرو کا مشرانو سر اللہ بدل اجر خدیر در کی او دا آغی نبال زیاد اجر در کی کم چی یتیم پا کفالت کی دے دا اللہ نبا امیدو نسا تی تا دی یتیم کفالت کی مطلب سا دے خرچ پی کیا کنا خیالی سا تی دا خوراک دا سخات دا سپتال دا ہر سا تکشن تی دی بودا با خیال سا تی او کل بازو حالاتو کی پیوچا باندی خرچ کول دا غبل باندی خرچ کولو نا سواب دا غی سی زیادی لیکن گول قرآن کی دا مسئلہ دا چی چا دا فتح مکی نمخ کی کم صحابہ کرامو خرچ کردی دا دا گوی اجر زیاد تا دا آغا صحابہ کرامو نا کم جن فتح مکی نباد خرچ کردی دا اولی فتح مکی نمخ کی حالات دیر گڑ گوڑی دا مومنانو غریبی و جہادو نو جنگو نڈیرو نو پا آغا وقت کی مال لگول آغا گران کارو کہ غریبی کی مال لگو الگران کا ہے ورس تو خوبیا اللہ با مومنانو بانی دنیا سکڑا پر آخکڑا مکہ چی فتح شوبیا خود مومنانو یا نم پا دنیا کی وچھلی تھی اللہ دی زمان پا حال بان رحمو کی اللہ دی زمان دا مشرانو حفاظتو کی اللہ دی زمان مشران نبیزتا کی او سوک چی زمان مشران سپنگیری او زمان علماء زمان زنانا زمان لیونی زمان زنانا بیزتکین رب العالمین دوتا ہدایتو کی
ولا دی پوکی او چې کلم دې سمخه له تاسو دې ویډیو درشي او کس درشي پوکه وي ورور ستاسو کار غلط دی طریقې صحیح نه ده ما او ته چې سره روالو روالو دومره به دغه کوچه سبت جوړ کو او هغه به د دورو پوسړی نه زما خپل ورځ یو کس راغی وسره یو شپږ وو کسان نور هم دي خیال ما نه پېژندو خو ما ته کسان وي تاسو ملاقات کول غواړي او دا ما راشي من کېناستو ما ښه قدر وکړو ځکه چې الحمدلله د مسلمان به م قدر کې بیا چې میلمې دغه به ښه قدر کې بیا چې ستا تپوس له راشي خو هغه غریب دلته خبرو چل نه ورته ګډې وړې ویلې او ما دوی ته خو ما پېژنې ما ځان غلی کړو بیا هغه کسان وي ته به دې پېژنې که ما ته څه ته به دې پېژنې ته به دې پېژنې څوک دی وزیر اعلی دی وزیر اعظم دی دینی شخصیت خو نه دی خو ماشاءالله د مخ نه یې پته لګي وایي د ده په ټیک ټاک کې 15 لکه فالوور دي نو بیا څه څه وکړم ټیک ټاک کې 15 لکه فالوور دي یو سړی زما خوا ته راغی مسلمان دی ملاقات وشو څنګه خی ډېر ښه په ادب په احترام موږ د سړي قدر کوو الحمدلله مینه محبت څه کمی به کې وي نصیحت به تو پوزې لهم راوستم هغه راته م وایي ته ما پېژنې او دا هغه ناستو کې یم دوه درې راته وایي ته خو به دې پېژنې نو ما زه سې ټیک ټاک ته پروت یم بیا به زه دې ګورمه چې دې څه وایي دا به څه دی ډاکټر دی وایي نه انجینیر دی نه بل څه داسې غټ ده نو څه کوم چې ویډیو نه ګورم زه بل سړي ویډیو ولې نه ګورم موږ کې مشکل دی کنه چې موږ راولګو راولګو یو سړی به داسې مشهور کو غریب له خبر وچل هغه به نه ورسي او هغه به زموږ هیرو وي او ځای په ځای به ورسره تصویران وباسو او ویډیوګانې به ورسره کوو څه کېږي که پلان یې والله زموږ په حال رحم وکړي دنیا کوم ځای ته لاړه او موږ په شا روان یو ښه دا یو ورور وایي چې زه کور کې ځان سره کوترې او داسې نور مرغان ساتمه خوراک مراک کوله ورکوو نو دې کې زکات شتي او که نه جواب په څارو کې زکات صرف په درې قسمو څارو کې دی بس اوه وا او بیزې ګډي بس صرف په دې کې زکات خو دې لپاره هم شرط دی چې د دې نصاب ته ورسي د اوښانو خپل نصاب دی د غواګانو خپل دی بیزوګړو خپل دی یو بل دا چې دا سائمه یي سائمه څه ته وایي چې سریږي یعنی کله یو ځای کې سری کله بل ځای کې دا سړی پرې خرچه نه کوي درېیم شرط دی کې دی چې کال پرې تېر شي نو بیا په دې کې زکات دی په څو څارو کې زکات دی درې اوښان غواګانې بیزې ګړي د دین علاوه چې څومره حیوانات دي په کې زکات نشته الا ځین ته مشه راځي په یو حال کې په کې زکات کېدی شي بارك الله فيك وزادك الله علما چې کله به تجارت کوي نو تجارت چې کوي بیا په هغه پیسو کې زکات دی که هغه چېرته نصاب ته ورسي ګټه چې ده لکه یو سړی دی کوترې مارغان دا ساتي او په دې څه کوي تجارت کوي نو اوس دا زکات په دې دغه کې نه دی په دې کوترو کې یا مارغانو کې چنچڼو کې نه دی زکات په څه کې دی په هغه پیسو کې دی او دغه شان که نور بل قسم څاروي دغه درېو نه علاوه تجارتی بگی کئی پای که زکاة تی واللہ اعلم خواد دگر اونو سوال کرده دی دی ما تخکاری تعلقی دی ساروو سر دیر دی نیو نیم سڑے چی کم کار کی دا غی بارا کی بی سوالو ندیر که دس سوال دا کرده دی چی ما دخپلی مور نا تقریبا او یا گڑی بیزی دا تی ما گستی وی او دا غی سر دا غی یول اسمیشتی شوینه کل پورا کی دو کسو میشتی پاتی دی
یو پاتې او ماته واغست. او سوال دا دی چې زکات به زه ورکوم که هغه به ورکئ او دا به څه مسله یم؟ جواب دا دی چې ګډو بیزو کې زکات علی چې کله نصاب ته ورسي او نصاب د دې دی چې د سلویح ګړي یا سلویح بیزي او په دې باندې دوی مده چې کال پوره تیر شي. امام ابن ماجه حدیث راوړی دی عائشه رضی الله عنها نه رسول صلی الله علیه وسلم وایي لا زكاة في مال حتى يحول عليه الحول. ايو مال كده اغا وقت بوري زكاة نيشي يسو بوري بكال ني اوڑي دلي او ده طولو ده پارا شرط ده يعني ده سرو زرو زكاة ده سپينو زرو ده نغدو طولو كي كال شرط خو كچرت ده يعني ده ملکيت ده كال پورا كي دونا مخ كي ختم شو نبيا بكي زكاة نيشي ملکيت سن ختميگي لكا مال گڑ وڑ شو کہ او سڑے دا اگر سر مال دے او نساب دا زکاة تے او دے انتظار کی دے چی کال با پورا کی گی او لس میشتی پورا شیوی او غلر آلو دا اگر مالی ٹول پڑ کو یا دا خرس کو یا او لس میشتی شیوی او دا اگر مال سکو خرسی کو یا چا تا حدیع کو خبر ختم شو دلتا یا با دی کی زکاة نیشتی نو ده ده پا دی مور بانی زکاة شتی؟ نیشتی بولی؟ کال تا نیرسی او پا ده زکاة شتی؟ بولی؟ ده باریم کال لانه ده پرش زکاة چی ده ده با نیو حساب کی ده ده حساب ده آقا وقت نیچی کر ده تا ملکیت ده غیر نکل شو او ده ده پا ملکیت کی شد عمال نو بیا ده ده حساب شروع شو ده آقا زنانه حساب چی ده آقا سه شو آقا ختم شو والله اعلم. ها ده رو سوال کرده ده و یو کس ده خبر کوله چی ده زمزم ده و بچی دی ده دی ده برکت او ده دی ده فضیلت علا سلیت ملاوی که چی کرا سلی مکه کی او چی ده مکه نه ده بحر تویستون بیا ده فضیلت و برکت نه. الجواب بعضو مولیانو ده خبر کرده و ده خبر کمزوری ده صحیح خبر دا دا اول خدا خبر دا کی چی زمزم دا وبو برکتی اللہ بگی برکتا چھو لی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا برکت دا زمزم دا وبو دا دا یو زی پوری و یو زمانی پوری نیتا خاص کر لیکن دی سنی دیوری چی چا پا حج کی ہو اس کی یا چا پا عمر کی یا چا پا مکہ کی یا چا پا مدینہ کی عام خبر اکڑے پسی مسلم کی حدیث تے انہا مبارکتن دا وبو برکتی دی ایو حدیث کی دیسی مرازی چی ما او زمزم لی ما شوری براو چی با کم نیتی تا اس کی اللہ آگا تعالی در کئی نو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم عام خبرہ کری او دا دی ترل پا مکہ پوری یا پا مدینہ پوری یا پا حج عمری پوری دا او بے دلیل کاری لیکن شیخ الاسلام تیمی رحمه اللہ وی وی کان السلف یحملونہو دا سلف و دا دین دا مشرام دا طریقہ چی دا مکینہ بیزان سر زمزم او امام ابن حجر الهیتمی رحمه اللہ غم دا خبر کردی وی که یو مسلمانی زن سرخ پل وطن تویسی چی دا او ببرکتی دی و پا دی که اللہ شفاعت چولی دا زن لویسی یا بل چالا نوی دا خود پوخان دا کار ثابت تی بلکه سبحان اللہ یو روایت کرا جی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غط دا خط لکلو دا فتح مکین مخ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ کیو سحیل ابن عمر تبی خط لکو وی مالا با دا زمزم برا ولی گی ناغب بولو بیا دا مکین زمزم برا ولی گی. عائشة رضی اللہ عنہ بارک رزی چی کلب اگر آلا امریلا حجلا نو دا زان سر بیا دا زمزم برا ولی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ بارک رزی چی کلب بسی ملمر آگے ململ بے زمزم برا ولی ستا با دا زان سر را ولی گی او امام عطا رحم اللہ نے چاہتا پوچھ سکوی زمزم دا وبا منگا زن سر اوڑی شو کن آگا تو اولی نیشی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوڑی دی حسن و حسین رضی اللہ عنہما اوڑی دی نو صحیح خبر دادا چی دا زمزم دا وبا برکتی دی او دا برکت دیو زمانی او دیو زمکی سر نوی ترلی شوی کسو کی روالی او بلزی تیویسی
او بل علاقه کې سکین هم پکې هغه برکت هغه پکې شته. د ورو سوال کړی دی ویو کسرت د دعا خو چې مانځنه بد وای اللهم انی اعوذ بک من الكفر والفقر یا الله زه تا پورې پناه نیسم د کفر نه او د غریبۍ نه. نو داسې دعا شتي. یو حدیث کې راځي امام نسائی رحمه الله راوړی دی او هغه روایت دی د مسلم ابن ابي بکره د ابوبکر رضی الله عنه زوی دی مسلم هغه ویوي زما پلار به دا دعا د فرض مانځنه بعد وي اللهم انی اعوذ بک من الكفر والفقر وعذاب القبر يا الله زه تا پورې پناه نیسم د کفر نه د غریبۍ نه او د قبر د عذاب نه. وی ما بم بیا دا دعا وي. نو یو ورځ زما پلار زما دا دعا واورېد ما ته وی چې ای بني عمن اخذت هذا تا دا کوم ځای کې زده کړې ده. وی ما ورته وی چې انکه ستاسو نه مې زده کړې ده. نو بیا راته ووي چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یقولهن فی دبر الصلاة او ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه زده کړی دي هغه به د منځنه بعد هغه به د منځنه بعد د ذکر وي. او دا حدیث دی الحمدلله سندن صحیح حدیث دی. او دا روایت امام ابن حبان امام ابن خزیمه امام نسائی امام حاکم نورو کتابونو کې مشتی. نو دا صحیح ذکر دی. څه دی؟ اللهم انی اعوذ بک من الكفر والفقر وعذاب القبر. څومره ښایسته دعا او چې دا الله قبول کړي چې یعنی یا الله ما ساته د کفر نه او ما ساته د غریبۍ نه او ما بچ کړه د قبر د عذاب نه. تر اوسه سوال کړی چې دا حدیث کې چې راځي وي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جہنمیانو زنانو صفات ذکر کردی دی چی دا پخپلم کگی دی او نور بم کگی دی سمت لب دی. دا صحیح حدیث دی پا صحیح مسلم کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا زنانو با صفات ذکر کردی یو دا دی چی نساء کاسیات عاریات تا دیسی زنانی دی چی کپڑی بے اگستی او لگڑی بے نو دا دی سمت لب دی. یو مطلب دا دی چی یعنی دا با پٹی دا اللہ پا نعمتونو کی خو لغڑی بای دا شکر نہیں دا اللہ شکر بنا دا کی دا باز علماء دیس تفسیر کردی خور دین واضح آگا دا دے او مشہور تفسیر چی دوی با کپڑی یی پا بدن بانی خو آگا کپڑی با دیسی کپڑی چی آگا بسا کپڑی نہیں نو سر دا کپڑو با دوی سی دوی با لغڑی او بربندی بای دویم صفت دا ذکر شوی چی ما ایلات مومیلات پخپل بم کگی نور بم کگی نو پخپل با کگی سمت تو دین پخپل با کگی دا اللہ دا دین نا فرمان خزی بے او نور خلق با هم خپل ترب ترا کگی پا لندو تنگو جامو باندی پا غلطو حرکتونو باندی ولیادو بیلن رؤوسو هن که اسنمت البخت المائلہ دا دریم صفت ذکر شوی دی وی سرون بیدی سی لکه دا اوخ دا اوبچی برا البخت بخت پا ربی که آگا اوخ تاوی دا دا اوخانو یو قسم ده چه با دبانی دوکو بی دیدی میکی نا دا تا بخت وی پا ربی که نو دی زنانه با دا وی اختب بر را جمع کری و سم بی دا دا غزه بی دا شی یعنی کپری بی تی بی تاو کری دا زی بی دا شی را پرسولی لکه دا اوخ دا اوچه تا قوبه چی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی دا زنانه با جنت تنزی و جنت تطلب پری دا دوی بانی با دا جنت خوشبو هم نلگی معنی دانه چی دوی کافران دی دا وعید دی خو اولی که با دوی جنت تا نزیده مطلب دی دکه چی نور حدیثون دا خبر واضح دا چی سوکم پا توحید بانی مرشی دا بچر تزی جنت تا بزی نو یا خو با جنت تا دا اول سر نزی او یا با دا جهنم نروزی و جنت تا بزی نو که چر تا دا زنانا دا توحید پا عقیده باندی او مریشی او دا گناون پا کی نو دا اول سر نبا جنت تا نزی دا مطلب شو اللہ بولا عذاب ورکی سمرا چی اللہ گواری دا غین بعد بے چر تزی دا غین بعد بے جنت تزی دا دے مطلب چی اللہ دے زمان دا زنانو حفاظتو کی او سوک چیم دا گواری چی زمان زنانا بے حیاء کی و بے پردے کی رب العالمین دے اگر دنیا و آخرت کی سزا ورکی پا دی باندے بے اکتفاو کو او باقی چی کم سوالات تی انشاءاللہ دا با روان نشست پریدو هذا والله اعلم
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.